الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله الطيبين وأزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه هداة الدين المتين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال عز وجل والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون وقال عز وجل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله العظيم. درود شریف ہوئے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء کرام، شیوخ اعظام، په دغه مجلس کې زما مسلمانانو ورونو، سهار داسې دا مجلس شروع دی او کال په کال دلته په دغه عنوان باندې د دغسې لوی اجتماع انعقاد کېږي چې دغه لوی اجتماع زموږ د محترم مشر حضرت مولانا شیخ الحدیث مفتی سید قمر صاحب زی د مجدهم په سرپرستی کې چلیږي او ګڼ شمېر علما کرام د دغه مجلس او د اجتماع سرپرستی کوي. ډېر ښه بیانونه وشو، خصوصا محترم ورور جناب مولانا مفتی کفایت الله صاحب د موقع مناسبت سره ډېر ښه بیان وکړ. خو چې ته نو ما ورته ووې مې تا خو بیان وکړو خو پر وستنو مقررینو د خاورې ور واړولې، موږ د ځان سره غرق کړو. او به وایو څه؟ تا په لومبي رکعت کې سوره ناس ووایي، نو زه په دویم کې څه ووایم؟ بیا محترم ورور شیخ الحدیث مولانا قاری احسان صاحب، محمد احسان صاحب، هغې وفرمایل چې ګوره هغه خو تیلې ورته کړې دي خو پوکې وله ورنه کړي. ما وې نه، اور چې کله څوک تیلې ورته کړي او لوګې کوي نو تماشګیر له پوکې ګورې خوند ورکوي. الوګې خو سترګو له نقصانې وي که نه، الودګي م پیدا کوي، نو هغه خوند دا کوي چې سړی وله پوکې ورکړي. زما وروڼو، هر پهلو باندې چې رښتیا خبرې حضرت مفتی صاحب هغه خبره وکړه. علماء دیوبند د هغې نه الله په هر میدان کې کار اخلي او غشتی دی. مونږ باندې یو الزام لګي وی دا د دیوبند مولیان بس جګړې دی او جګړې دی او بس
ملکی په مخ اغشته دی اور یې لګولی دی او جګړې دی او د دې په سر دی ما وی قسم په خدای که مونږ له خو د تماچې د ډس چلم راځي ټوپک خو لا لویه خبره ده زمونږ په کلي کې یو دوه مولیانو چا سره په ځمکه جګړه وه هغې ظالمانو ورپسې ټوپک یې راوړې دوی تماچې راویستې دا مولیان ورته په دوبچو کې پرېوتل هغې پې ډزې کوي دا یو ورور دی بل مولا ته وي ډز کوه که نه بل ورته وي ته کوه که نه وی قسم دی زما دا تماچه خو ډز نه کوي دوی غریبانانو تماچې نیغې نیغې کولی نو ټوس یې ونه کړ هغې پې ښه ګولیان ورول اخره کې هغې یو بل ته وخندل وي ځای چې زو ته داسې مولیان دي تماچې ورسره دی او ډز نه کوي چې مجلس ختم شو یو مولا بل ته وایي هلکه تا خو ډز نه کوي قسم دی هغې کې خو کالتوس نه ورته هغې پکې کالتوس د هغه شپېلی د طرف نه منډه بل وی قسم دی د ما غیم ډز نه کوم هلکه ستا هغې کې خو کالتوس دننه پروت دی وی شی مې راښکاړ و ډز یې نه کو هغه پې هغه شی نو راولاړ کړ والله که مونږ له خو د تماچې او د ټوپک چل نه دی هسې بدنامي مولیان جنګ کوي او جګړې کوي مونږ جنګ نه کوو نه جګړې کوو چل د جنګ جګړو اخري شی خو هم دقه دی که نو چې اخري شی د جنګ جګړو هم دغه دی نو مونږ له خو د هغې چل نه راځي لکه د پاکستان حکومت چې پاکستان حکومت وایي ما میزایل جوړ کړ او ما ایټم بم جوړ کړ مې خلاصی به یې دله څوک هلکه څنګه دی هغه رکوټي کتاب کې که نه السیف بالسار دی که نه للصاعد بالسیف ټیک مې وکړه لوړې مې ووایي نو ډز به پې دله څوک کوي زمونږ په کلي کې په دې علاقه کې یو ځل یو مخرور د شپې د ګاڼۍ نه راووت نا ګاڼۍ هم چارسده کې ډېر روجې هم پکې ډېرې خو ګاڼۍ هم پکې ډېر مولانا صاحب زمونږ د چارسدو په روجو ډزو کوئی برکت پکې نو ما هلکه چې اوس تا ورته دومره دنیا کېنوله اور یو کوشش کوي چې تر مری مری مې ځان برابر کړي قسم دې چارسدوالې خو څه کوي چې دې ته پنجاب هغه ټوله سیلم ټینګی نه شي روجی ګورې پیښوری وي شکل یې د چارسدې و هم د چارسدې په شان نه وي پخ شوی مونږ چې چارسدوالې پخو جناب 19 کیلو روجی وي 19 کیلو پکې غوښی 19 کیلو روجی 19 کیلو پکې غوښې ما چې ورته وکتل ګوتې مې ونړې مې دا خو د مړي د ماښام خیرات دی بدنامۍ منګه چارسدوالې روجو کې دونه برکت دی قسم دی که ستاسو پیښوریان اخلاصي تللی دی وایي دا خو جوړ ما غیبت وکړم بهر کې زمانونو مخرور راووت دا ګاڼۍ نه ګاڼۍ چارسده کې ډېرې دي چې راووت تماچه ورسره بې لیسنس پولیس والې ولیدل چې ویې لیدل زرې هغه تماچه د پوګ لاندې کړه پوګ یې د پاسه پې ګوړه پرته وه لاندې کړه سپی ورغی لکه وایي د لاس کې دی څه دي وایي جي ګوړه ده وایي ګوړې لاندې څه دي وایي پوګ دی که چې هغې اوچت کې وایي دا څه شی دی وایي تماچه ده وایي لیسنس یې شته لیسنس خو نو وایي صاحب لیسنس یې په دا خوله کې پروت دی خو که ما دله سره نه وی خبره داسې ده چې د پاکستان وی ټم بم مې جوړ کړو میزایل مې جوړ کړ لیکن اولی به یې والا څوک هغه د مولا تماچه ده نه د مولا تماچه کار کوي نه به د دوی د ټم بم او میزایل کار وکړي نن د حرمینو باندې د حملې سوچونه او کوشش دی نن د حضرت عمر فاروق او د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنهما د هغه 1400 کالو مخکې د لاشونو د هتک منصوبې دي او نن د حرمینو د قبضې کوشش دی نو زه به 100 کم پیټم بم او په میزایل لږ معمولي القول خو هم غواړي که نه کلچ کلچ هم تماچه وکړي نو سړی ویارېږي که څه پې کوي نه خو چې کلچ کلچ وکړي هم سړی ته ویارېږي نو موږ مولیان د جګړو والا نه یو البته یو خبره ده وی تاسو چې دا لوډ سپیکر ته وخېږئ مې الحمدلله دا موږ له خدای را کړی وی دې کې موږ بیا تکړه یو لوډ سپیکر ته به خېږو او الحمدلله دا لوډ سپیکر او د دې اواز او چغه دا د علماء دیوبند په قسمت رسېدلې ده یو ګوټو برابر دا رسېدلې ده دا به کوو ولې
د مارونو په دې ځان پوه کې. د یو سړي ته د پلار د طرف نه باغچه پاتې شوي او باغچه کې ښه مزېدارې میوې م وي او هغې کې چمنه مي هغې کې ګلونه مي او قارغان مارغان راځي هغه باغچه ورته تس نس کوي او دا زوی یې ښه مزېدار متکې ډډه وي او د بړستن یو طرف د خپو لاندې کې او بل طرف د سر لاندې کې او بړستن کې ښه ډډه وي او قبلې ته مخکې او تسبیح یې ماړوي الله الله هم کوي او ذکرونه هم کوي او هلته په باغچه د پاسه قارغان او مارغان یې نښتې دي ګیدړان او هله تباه کوي. رښتیا ووایه دا ښه سړی دی که خراب سړی دی؟ دا چې کوم تسبیح اړوي او په کور کې منځونه کوي او د خپې او سر نه یې بړستن تاو کړی او باغچه به خپل کار کوي، ما ته خو دا ښه سړی نه ښکاري، دا خو خراب سړی دی. دله خو پلار محنت کړی او باغچه یې وله ولګوله، دله خو پلار محنت وکړه او باغچه کې وله بوټي وکرل، دله خو پلار محنت وکړه او ګلان یې وله زرغون کړل، دله خو پلار محنت وکړه یو قیمتي شی وله تیار کړه، دله پکار دی چې هلته کښېني او قارغان مارغان وشړي او د پلار د باغچې حفاظت وکړي. نه د بستره واغوسته او د ماسخوتن ښه مزېدار مونځ یې مو که ورپسې یو 15 رکاته مونځ مو که نفلونه او تسبیح لاس کې واغېشته او قبلې ته یې مخ کړه او ذکر او اذکار کوي، نو دا ښه سړی دی وروڼو که خراب سړی؟ جواب راکړه. شوق سره ووایه ښه دی که خراب؟ نه نه داسې نه، ښه دی که خراب؟ ولې خراب سړی دی؟ د پلار باغچه تالان کېږي او دی پروا نه ساتي. په خبره پوهېږې؟ دا باغچه ماته محمد مصطفی لګولې ده، ټول وایه صلی الله او د هغه په مبارکو وینو سیراب شوې ده او د حضرت حمزه سید الشهدا سر مبارک او د هغه پوز او غوږونه او شونډې دې باغچې له پرې شوي دي او د حضرات صحابه کرامو سرونه کټ شوي دي دې باغچې له او زه په تابعین اتباع التابعین الی الان د دنیا علما او صالحین ولا شهیدان شو. نو که زه په محراب کې کښېنم او صرف خپلې تسبیح وړم او خپل منځونه کوم او باغچه را او تالان کېږي دي، رښتیا ووایه دا ښه سړی دی که خراب سړی دی؟ نه مړه عوام خو دا ډېر ښه سړی دی، دا چې محراب کې ناست دی ډېر ښه سړی دی، نه د چا په ښه کې ګوتې وي او نه د چا په بدو کې ګوتې وي. میدا خو په ارامۍ چرګوټی دی، ښه خو نه دی. ما ته چا وي په ارامۍ چرګ ولې نه خورې؟ میده کې 2 نقصانه دي، 2 نقصانه دي په ارامۍ چرګوټي کې. دا اواز خو بار زنانو ته نه ځي که نه ځي؟ دا خدای دې پکې خیر کړي، نو شی مې شروع کړی دی. دکې 2 نقصانه دي، یو نقصان پکې دا دی چې بانګ نه وایي په ارامۍ چرګ هلکه بانګ وایي، او دویم نقصان پکې دا دی چې بل کارم نشي کول. نو نر خو دغې ته وایي، پاکه خبره ده، نر خو دغې ته وایي، دا خو د ښځو په مثال شو. نو چې هغه هم نشي کولی بانګ هم نه وي نو زه یې خورم نه. نو دغه مولا چې محراب کې ناست دی ته یې ډېر ښه سړی دی او نه د چا د ښې دی او نه د چا د بدې دی، په ارامۍ چرګوټی دی، اډو ښه سړی نه دی. زه ورته اډو ښه سړی نه ویم، د ده نه د پیغمبر باغچه تالان کېږي او دی ښه سړی دی. عوام هغه سړي ته ښه سړی وایي چې که دا عوام لګیا دي او زناکاری هم کوي او دی ورته غږ نه کوي او ځي وله جنازې له او ځي وله اسخات له او ځي وله ختمونو له او خان بابا ته خو ډېر ښه سړی جي او چې کله مړ شي خان بابا خو ډېر زیات ښه سړی دوا ورته وکړي چې خدای والا ته واړه جنت ته ورکړي، اړو دې والا خدای ته ور نه کړي. پرون خو مولیانو پسې کنځل کول دمې ګډولې، ولې والا ته جنت ته ورکړې؟ مولانا بجلیګر صاحب خبره ته دله ورکړي، موږ به په سارا شپې کوو، موږ به چېرته ځو؟ ته والا ورکه خان بابا دی، ولې ته ورکه؟ موږ به مسلمان له دعا کوو چې خدای پاک دې وبخي. خدا قسم دې په دې خلکو چې دا مولیانو طالبانو مدرسو پسې کنځلې کوي د جنته ګوټ نه پیدا دی پیرزو خوارې مونږ وکړې غر کو تباه شو، منډې موالي جیلونه مشرانو تېر کوي وینې توی شوې او هغه خسړی شو، دا خراب خلک شو. نو هغه ګوټ کې ملا صاحب چې ناست دی په مصلا، که دلته ډمې ګډېږي او که دلته قادیانان خورېږي او که دلته پرویزیان خورېږي او که دلته کې لامذهبه خورېږي او که دلته بدعتیان خورېږي، نو دې پکې ګوتې نه وایي ډېر ښه سړی دی وایي. نه د چا په ښو کې بد وي او نه د چا په بدو کې، نه د چا د ښې دی او نه د بدې. نو چې د ښې م نه شو د بدې م نه شو څه شی شو؟ همغه په ارامۍ چرګوټی شو که نه په ارم کې چې ګرځي، نور څه شی شو؟ دا ډو ښه نه دی چې دې میدان کې ودرېږي او د پیغمبر مبارک د عقیدې تحفظ کوي
د حضور پاک د مبارک او اخلاق او د اعمال او تحفظ کوي او داغه د باغچې حفاظت کوي. دا خمولا دی. خلک دی وایي چې ښه سړی نه دی. باغچه باندې د ما قارغان انخطې دي او مارغان انخطې دي او ګیدړان انخطې دي او د ما باغچه ته اعلان کوي د مارونو زه به څه کوم. ښه سړی حقه بچی دی چې دې باغچه کې ودرېږي، کم از کم غلیل ورسره خط ناخط گزار کوي، خط ناخط چې مارغه قارغه رانه شي. او د سره ټیم یو ځای کې ماسخوتن بیان مې چې تر پخوا کړو چې رالم ټیم ډنګېده. بله رالکه دا ټیم ولې ډنګېږي؟ وي دا د املوکو باغ دی، ښاپیرکان راځي شپې هغه املوک خرابوي، نو دا ورته ټیم ډنګی. هغه سړی چې ټیم ډنګی چې قارغان او مارغان شړي شپه رونی ښه سړی دی. نو زما رونو زما په دغه ښکلې باغچه اغیار انخطې دي او زما باغچه ته اعلان کوي، نو زه به په غلیل باندې او په لینده خط ناخط گزار کوم که به نه کوم؟ زه به ټیم ډنګوم که به نه ډنګوم؟ نو زه دا ټیم دې له ډنګوم چې دا قارغان او مارغان وتښتي. دا تاسو چې نن دا ټیم ډنګوئ او دا دومره علما راغلي دي، قسم دې مقصد زمونږ هم دقه دی چې دا قارغان مارغان او دا کار د دې باغچې د حفاظت دا ټیم ډنګونکي او دا مارغان او قارغان شړونکي، الحمدلله دا کار رب العالمین د علماء دیوبند نه غشتی دی. دا هغوی دا کار کړی دی. هر سړی دا کار نشي کولی. د ماښامي ته چې څوک د ماښام الوا ته او د ماښام غټ روجو ته څوک ناستي او د چا پخه او بد کې ګوتې نه وایي، دا کار هغه نشي کولی. دا کار هغه سړی کولی شي چې زړه کې د پیغمبر د ناموس درد پروت دی. قادیانی متعلق خبر او شوه، ما ته خو قادیانی ما د کتابونه کتلی دي او ځکه مې کتلی دي چې زمونږ په علاقه کې قادیانان ډېر وو. په 400 کې ما سره زاړه اخبارونو خو سیلاب رانه ګډوډ کړل. د باباجي د لاس زمونږ لیکلي وو. په 400 کې د شیخ صاحب رحمت الله علیه دامت برکاتهم دا تشریف فرما دي. 313 قادیانان اخبار به لیکل. دا عدد هم ناشنا عدد دی. 313 هغې له به بزرګان علما کرام راتل او د هغې خلاف به تقریرونه کول. مولانا غلام غوث هزاروي نوم دلته په سټیج واخیستی شو. حضرت مفتی صاحب به د دې خبر انشاءالله ګوی. ما ته یاد دي باباجي سره ډېر داسې راکوټې و ما الله ګواه دي ما ته د مولانا غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه هغه بکس یاد دی د ټیم چې په اوږه به یې د بس نه راکوز کو روان به. ما الله درته ګواه که ما ته یاد دي د ټیم بکس په دې اوږه به یې کو. نو چې مونږ ورمنډې کړې خلکو ته بکس واغېشته په دې الله شاهد کوم ما لیدلي دي بعینه یې په دې سترګو باندې. ما ته یاد دي قسم دی چې د بکس قبضې نه وی نو په پرتوغاښ یې تړلی و. دا زمونږ علاقې ته به راته هلته به د قادیانیت خلاف تقریرونه کول. یو ټکې مې یاد دی یو ځل یې تقریر کو د قادیاني خلاف. نو هغه ویله کوي غلادت کو آپ پٹھان کیا کہتے ہیں. هغه به پښتو وی خو لږه غوندې ګډه وډه به وي پښتو کې به تقریر کوم بفې و دې ته څه وایي غلازت ته وایي غول ورته وایي هسه وایي وایي قادیاني کې ځان ته پیغمبر وایي کې پیغمبر کې غول د پاسه نه مري کې پیغمبر کې غول د پاسه نمری. دا مولانا غلام غوث هزاروي و. دا محنت وکړي علماء کرام قادیانان لاړل. نو ما دا کتابونه څه ناڅه کتلي دي. نو ما ته خو قادیاني د سر نه روغ نه ښکاري. ما ته خو دا پاگل ښکاري. پاگل په دې دی چې یو ځای کې لومبی دعوه یې دا دې ده چې زه مهدي یم، بیا وایي چې زه عیسی یم، بیا وایي زویلي عیسی یم، بیا وایي زه پیغمبر یم، بیا وایي زویلي پیغمبر یم، بیا وی ما کې پیغمبر نه نوته دی، بیا وی زه خدای یم. نو چې دا قسمه خبرې یو سړی کوي په کتابونو کې دا روغي که دا پاګلي نو پاګل دی خو ما ته روغ نه ښکاري پاګل دی. خو انګریز ولې یو مقام ورکړه او خلک یې ورپسې کړل او پیسې ورکړي دنیا ورپسې شوه. نو چا یې تپوس کوي تا له فرشته راځي چې واحده له روړ وي او که د فرشتې دې څه نوم دی وی ټیچک ټیچک. خدای ته وګورو فرشتې څه نوم دی ټیچک ټیچک. هلته خط ولېږه امیر عبدالرحمن ته وي په ما ایمان راوړه. هغه پیښې کولې که د نبي علیه السلام چې خطوط خو هغه هم لیکله چې ته م ولېږه. نو امیر عبدالرحمن ته یې خط ولېږه وایي په ما باندې ایمان راوړه. نو هغه ورته د خط په شا ولیکل وي اینجا بیا دلته راشه. جواب یې ورنه که دله چې خط راورسېد د میټینګ راوغوښته وي دل خو لیکلي چې دلته راشه څنګه چلو کم لاړ شم که نه. شاوې صاحب که لاړې که نه نو بس ټول کابل در باندې ایمان راوړي. دا کابلیان مونږ پورې کله ټوکې هم کوي
وی تاسو کې ګوره پیغمبران تیر شوي د دروغ دعوی کړي مې تاسو کې مې او تیر شوی دی هغه به وی لا اله الا الله احمد نور کابلی رسول الله دا ځان له تاریخ دی هغه هم چغوالی وه نو خط یې ولېږو حجاب بیا نو چې مشوره وکړو لاړې کې ایمان یې در باندې راوړو کابل ټول تا پسې کېږي بل چا ورته وګورې پام کوه لاړ نه شي لاړ نه شي ګنې انجه نه جوړوي انجه بیا هغه نه چا تپوس وکړو وی که راغلي وي څه چل دی ورسره کو وی داسې چل مې ورسره کو چې هندو پاک کې به بیا د پیغمبرۍ د دعوي نوم چا نه اخېسته خو پاګل و خو لیونی و علما دیوبند راووتل او د دغه تحریک مقابله وکړه او الحمدلله تر ننه پورې علما دیوبند لګیا دي د دغې باطل تحریک مقابله کوي او په ګوټونو یې وردن نه کړل لندن ته وتښتېد نن قادیاني ځان ته پاکستان کې مسلمان نشي ویلی نن قادیانی په پاکستان کې د خپل چې د هغه کوم عبادت خانه ده هغې ته مسجد نشي ویلی یعنې قانونا ته جج له تلی شي او درخواست پې ورکولی شي نشي ویلی قانون کې قادیانی ځان ته مسلمان او خپل عبادت خانې ته مسجد نشي ویلی دا د علماء دیوبند برکت غلام محمد پرویز راغی منکر حدیث رښتیا ووایه چا مقابله وکړه علماء دیوبند چا د هغه خلاف کتابونه ولیکل علماء دیوبند علماء دیوبند چې کم کمالات کړي دي او کوي الحمدلله په هر ځای کې ځکه خو د خلکو بدي شي که نه میدان کې وي دی راته نیغ نیغ ولاړ دی خو که څه خبره کوو دی نیغ ودرېږي څه خبره کوو دی نیغ ودرېږي څه خبره کوو دی نیغ ودرېږي او دا نور خو ښه سړي دی په محراب کې ناست او صرف تسبیح اړی دا ښه خلک دی دا ښه سړی دی د چا کار کې ګوتې نه وی پارامو چرګانو ته بهر کې زما وروڼو علماء دیوبند نه خدای ډېر لوی کار اخلي او کار ته رب العالمین غشتی دی حضرت شیخ الهند رحمه الله چې کله د مالټې په جیل کې دی گیر شو او تقریبا 3.5 سال د مالټې په جیل کې تیر کړی دی مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه ورغې د جیل دروازې واله د جیل چې کم افسر دی څه کوې لکه و امام دی جیل ته وردن نه کې لکه خلک جیل نه تختی او ته ما وردن نه کې جرم دی څه دی وایي چې کم زما د شیخ دی نوم دی څه دی فلان کې او لکه ته خو مطلوبې تا پسې خو مونږ ګرځو نو جیل ته وردن نه شو حضرت شیخ الهند رحمت الله علیه ته چې کله غسل ورکوي په دې موقع مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه نشته چا چې غسل ورکو چې وجود یې ولا وکته نو په ملا کې 2 ګوتې ځای بې داغه نه و هلکه دا څه مسله ده وی دا به د مدني صاحب رحمت الله علیه نه تپوس کوم نو د مدني صاحب نه تپوس وشو هغه وی چې کله حضرت په جیل کې او ما ځان ور ورسو وی مازدیګر به دې زموږ نه جدا کو به وبېته نو دی چې به کله بوته نو دی به حشاش بشاش کو مخه مزیدار روخانه رګونه روخانه وجود روخانه چال مزیدار بو بیته او چې کله به واپس راته رنگ به زیړو سترګې به مړاوې وي لاسونه به رپېدل او خپې به رپېدې ما ته یو ځل تپوس وکړو حضرت چې ځې حالت هم یو شاني او چې واپس راشه نو حالت مو بل شاني حضرت دا څه کوي وی حسین احمد چاته چې غږونه کوي زما قسم په رب د بجلی داغونه راکوي د بجلی شاټونه راکوي او د اور د سکرو داغونه راکوي حضرت څه وایي مقصد څه دی مقصد دا دی دونه پوټې کاغذ یې راته ښودي چې په دې دستخط وکړه په هغې څه لیکلي دي په هغې دا لیکلي چې زما انګریز سره دشمني نشته باس انګریز سره مې جوړه ده دا پوټینې کاغذ زه ورته دا دستخط نه کوم یو ځل ناست و یو انګریز راغی لوړ دنګ ودرېد شیخ الهند صاحب ته موږ ورسره ناست یو او حضرت شیخ الهند ته څه وایي وی حضرت یو خبرې له راغلی قسم دی چې کومه سزا هلته تا ته میلاویږي زه ستا دشمن یم انګریز یم زه نشم ټینګېدی ستا د سپینې ګیرې ته ګورم ستا د شکل ته ګورم او د سزا ته ګورم ماله ډېر لوی رحم راځي ماله جړه راځي حضرت زه یو درخواست ته کوم دا پوټې کاغذ دی په دې دستخط وکړه دې کې څه لیکلي دي هغه ټکې دی چې انګریز سره زما دشمني نشته جوړه ده بس دا ټکې حضرت مه یارېږه میډیا له به نه ځي اخبار له به نه ځي شایع کېږي به نه زه ضمانت تر کوم
زه ضمانت در کوم یریږه مه چې دا به شایع شي څنګه ضمانت چې وی زه در کوم صرف خپلو افسرانو ته ښیم او دې سزا نه پې ته وباسم دې ملګرو سره دې پې وباسم مونږ حضرت ته وایي چې حضرت که دا لیکل دی وکړه څه چل کېږي الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان دې وکې خو تعالی دا جایز دی خو د مرګ سزا ده خو تعالی رخصت شته که نه تم بچ کېږي ملګري دې بچ کېږي او دې ضمانت در کوي نو حضرت ګوته ولې نه لګې دستخط ولې نه کې وی یا خاموش شو یا غصه شو او سترګې وپړسېدې او ما ته مخ راوړو حسین احمد ما خو وی چې زما ایمان به تا ته ډېر مضبوط ښکاري ډېر مایوسه شوم چې د ایمان زما تاسو ته ډېر کمزوري ښکاره شو زما ایمان تاسو ته دغه ښکاري تاسو زما ایمان ته وکتل ژوند هم را سره تېر کړ زما دونه پوټی نه ایمان دی حسین احمد ما ته به عزیمت او رخصت نه ښی ما ته عزیمت او رخصت په خپله معلوم دی زه د حضرت خباب بچی یم رضی الله عنه زه د حضرت بلال بچی یم او زه د بیبي سمیه بچی یم الله اکبر حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها دې خپې پورې وله رسی وغوټه ابو جهل او دې بلې پورې بله رسی ورله وتړله او دا رسی یو اوښ پورې وتړله او دا بله رسی بل اوښ پورې وتړله او دا اوښ یې داسې روان که او دا بل یې داسې روان که هغه نوره بېادبي نه ویمه بس نوره چې کومه بېادبي کړې ده یو خو په یو خو بل خو په هغې کې په میان دوه ځایه کړه خو بیبي سمیې ایمان پرې نه ښود زه د بیبي سمیې بچیم زه د حضرت یاسر بچیم زه د امام شاه ولی الله بچیم هغوی په عزیمت او په رخصت نه پوهېدل زما ته عزیمت او رخصت ښی بس مونږ چپ شو غږ ونه که مرګ پروانه راله مرګ پروانه راله ډیت وارنټ چې تا باندې پانسي بیا وروسته الله بچ که چې ډیت وارنټ راغی نو شیخ الهند په جړه شو ډېر زیات یې وجړل او داسې سلګۍ یې وویلې چې مونږ خدایا حضرت باندې سو شو حضرت خدای مکه خاتمه خرابېږي که څه چلو شو خو جاړي مرګ نه دومره یریږي چې دې کله قلار شو حضرت مرګ نه یریږي اوسه پورې خو به تا وي چې د بلال حضرت خباب حضرت سمیه حضرت یاسر او امام شاه ولی الله بچیم اوس جاړې مرګ نه یریږي حسین احمد او مرګ نه یریږي پرون خو حضرت هغه حالو نن دا حالت دی وجه څه ده څه چل دی دا زما کابر دی دا نقشه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وه دا نقشه د عبدالله ابن مبارک وه دا نقشه د امام شافعي او د احمد ابن حنبل وه کومه نقشه وی حسین احمد په دې یریږم چې د انګریز د لاسه به پانسي شم مرۍ ته به پړې پنده وغورځولی شي روح به زما لاړ شي الله لا یریږم په دې چې هسې نه الله د محمود الحسن په روح سره چرخی راکاږي چې دا شهادت نه دی منظور په دې یریږم الله ډېر مستغني بادشاه هسې نه وایي چې دې کې خو د ریا آمیزش دی هسې نه چې دې کې خو د سمعت آمیزش دی دې کې د بړایۍ آمیزش دی دې کې د لویۍ آمیزش دی دې کې د فلانکي شي آمیزش دی لہذا دا د شیخ الهند شهادت مردود واپس کې په دې یریږم دا زما کابر حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې نن خلک لګیا دي ورپسې قسم قسم خبرې کوي تقلید وی شرک دی هلکه ولې قرآن نه وی څنګه دی هغه آیت سر رانه هېر شو هذا ما وجدنا علیه آباءنا ما الفینا علیه د دغې تقلید خو قرآن رد کړی دی دا خو به د مکې مشرکان هم وي چې موږ پلار نیکه پسې روان دي تاسو هم پلار نیکه پسې روان دي زړو مریانو پسې روان دي دا خو هغه شی دی چې هغوی به ما وجدنا علیه آباءنا ما الفینا علیه آباءنا تاسو هم هغسې پلار نیکه پسې روان یې قرآن و سنت پسې ولې نه دی
بس قرآن دی کنه قول الرسول و قول الله خبر اخلاص ده. هغې پسې دی امام ابو حنیفه شافعي او مالک پسې دی دی پسې دی. ما وی خبره دې ټیک کړې ده خو ځای دې خطا کړ. یو سړي او دس کو یو شیخ الاسلام او شیخ الاسلام پیژنې چې نامه پورې ګیرې وې اوس ته نه خبر غریب نامه پورې غټه ګیره نور غریب اوس ته نه خبر. شیخ له دا پوزه کې چې خلک وباچي کنه د صالحینو لیکلي دي په احادیثو کې نشته. پوزه کې وباچي د صالحین نیکان خلک وای چې داسې دواب دا سبب اللهم ارحنا رائحة الجنه خدای ما ته د جنت خوشبو راوړه. پوزه کې وباچي نو خلک دا وای. نو یو شیخ الاسلام استنجا ته ناستو دی وای اللهم ارحنا رائحة الجنه. نو قاری صاحب ول आवाज ورکړه قاری صاحب ول आवाज ورکړه وی شیخه خبر دې ټیک ته خصوصه دې خطا کړه. خبره ده خبره ټیک ته لارې غلطه کړه. قاری صاحب داسې خبرې کله کله کوي نو رد کوي کنه رد بکې د رد په مختلف اعلان. نو خبره دا ده چې خبره ټیک ده خو لاره دې خطا کړه سوړه دې خطا کړه. دا د مکې د مشرکانو په حق کې دی چې هغوی به د خپلو مشرانو د بوتانو د عبادت اتباع کوله. نو موږ د بوتانو د عبادت اتباع نه کوو. موږ الحمدلله موحدین یو. موږ څه یو؟ داسې نه شوق سره داسې نه شوق سره نه مړه داسې نه شوق سره موږ موحدین یو. د موږ پلارانه نه داسې نه که نه مړه سم شوق سره. ما ته پته ده چې مفتي صاحب در ناغار سیستی دي ما ته تش پاتې تش پسې دویم ټکې نه وی ما خو زه د نام آواز وباسم. پلارانم سو مشرانم سو علماء دیوبند مونږ په توحید کې اتباع کوو د مشرانو او مونږ تقلید کوو په هغه مسایلو کې کم مسائل چې مستنبط دي او زمون ائمه او استخراج او استنباط کړي دي د قرآن او سنت نه. کې لګیا یو مونږ. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه غاڼې نه ولګولې چې په هغې مسئلې راستې نه میچن لګولې و چې په هغې مسئلې جوړولې. 12.5 لاک مسائل امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او د هغه شاګردانو په خپله زمانه کې د قرآن او سنت نه راستې دي. 12.5 لاک دې زمانه کې خو هر سړی زه ورته مادرزاد مجتهدین ویم. درس کې زه نن اتفاق ده چې دا تراو باسو په ترمیزي کې د 6 رکعاتو تراو باسو. نو یو ټکي مې وی هغه به ویم هغه نور علمي باسته ته نه کومه. لکه وی بیبي عایشه صدیقه فرمایي چې ما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیره علی 11 رکعه یصلی 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 3. چې نبی علیہ السلام به رمضان او غیر رمضان کې د 8 نه زیات نه 11 رکعاتو نه زیات نه دي کړي. 4 رکعاته به وکړل وی د حسن او د طول نه تپوس مکو ډېر خشتوب د به کول بیا به 4 کول ډېر خشته ډېر اوږد او بیا به 3 کول. ګوره نبی علیہ السلام 8 رکعاته کړي دي او دوی شل کې دا مبتدعين دي. نو ما پسې بعضې کتابونه راوړل بیهقي مصنف د ابي شیبه مې ورته هغه دلایلو ښودل چې مې وروره دا عمر صاحب کړي دي حضرت عثمان کړي دي حضرت علي کړي دي حضرت ابی ابن کعب فلان کې مې دا مبتدعین اوسو. خیر هغه خبره درته نه کومه هغه ضروري نکته درته وایم. حضور پاک کړي دي 3 یا 4 شپې او 8 تراویح کړي دي او تاسو شل کوئ بدعت کوئ. ما وی نبی علیہ السلام ته کړي دي ټیک ته مونږ شل کوو مونږ په تعداد د رکعاتو کې په عادت کې بدعتیان شو ستا به قول. لیکن حضور پاک په آخره شپه کې کړي دي ته په اوله کې اول یو. حضور پاک کوم وخت کې کړي دي تاسو یې کوم وخت کې کوئ؟ شابسې. نبی علیہ السلام پکې قرآن شریف نه دی ختم کړی تاسو پکې قرآن ختموئ دا دعا. حضور پاک صرف 3 یا 4 شپې کړي لږ اختلاف پکې شته ته غون رمضان کې دا دې 3. نبی علیہ السلام مبارک 4 کړي دي ته 2 کې دا دې 5.
حضور پاک پاکی ویتر 3 کړي دي 300 کې یاو دا د شپږ. حضور پاک د ویترو دعا پکې منقوله نه ده. ته په ویترو کې پکې د پیغمبر علیه السلام د 30 کالو ټولې دواګانې په یو ځل کې دا دی. بل نو زه په یو سید بدعتي شوم او ته په اتو بدعتي نه شوې. دا خو تهجد د نبی علیه السلام دی او تراویح د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سنت دی. بهر کیف نو دی په موږ دغه الزام امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کور غاڼه نه لګولې، میچن نه لګولې چې پاغي مسائل جوړ کړي د قران او سنت نه د اصول مطابق لګیا دي مسائل له وبسي. او صاحب ما غوندې خوار چنګي مولام نو امام صاحب سلويختو د 50 اجلو مجتهدین فی المذهب فقهاو کمیټی دا د ټولو تنخواګان امام صاحب ورکي، د ټولو تنخواګان امام صاحب ورکي. چې وفات شو نو په خزانه کې 54 کروڑ درهم پراتو. څلور د پس خاتونو نو ګټلې او نه په خیراتونو ګټلې. خپکهږي ما ګوري ممکن ګوري اخونان ډیر دي. سبق مبق نه خو چې ګورم په پیریډ کې نو 2-3 بني الکه څه چل دي مقتدی مې مړ دي نو روزانه مقتدی مری او جم دی کېږي. لکه سبق لا توجه ورکې طالبان، لکه سبق لا توجه ورکې او یو دا مهرباني کې دی موبایل ولم مغلظ طلاق ورکې. ټول طالبان دی موبایل خو چې کم مجلس ته ځو نه غیراته موبایل نه ولي بل کار نه دا مجلس الحمدلله دا ما وی الحمدلله دا واحد مجلس ته چې دې کې مې دا غندونه لیدل. شکر الحمدلله ټول الحمدلله. نن خو ټول مجلس کې موبایلونه نه او طالبان راته نیولي غټ غټ طالب او موبایل راته نه نیولي. نه بلنه ما ګرځوي خپل سبق ته متوجه شه، خپل سبق وایي. دغه اجتماعاتونه دغه فائدې والے امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بس کول هغه به د رخت او د کپڑے کاروبار او تجارت وکړو. تقوا څومره ده ماشاءالله ماشاءالله. یو ځای ته کپڑا لګل په تجارت باندې چې کپڑے هغه مضارب راغی چاله چې کپڑا په مضاربت ور کړو. تاسو مضاربتونه کړی دي خو والے شوي معنا چاته پوسو کوم لکه ګوره ضربه یضربو اصل ماده ضرب دی وال بخره. او قران کې الله سوي به د بيدي ما في شيوخ ناس دي مال دا خبره نه دي پکار خو ولا تؤتوا السفهاء اموالکم چې سفهاء ول مالونه مورکوي. نو ماوي علما په باب د تجارت کې سفهاء دي نه پويږي. مفتي دې پلیک مې وي په باب د تجارت کې مونږ نه پويګو یار کنه. مونږ باندې خپل ته ټماټرم چې کوړته یو سو خمد ادارم غون کړی چې کوړته یو سو خدای خبر چې کچا پاوندان دي دا ټماټر والو کته د ټټول سخای والله کې پی سیوان مې غشتل سیوان مې الکه دا سوري نه ګوري پسو خرڅه پدې وی بس ټیک ته پیسې زماده خوخه سه استاد خوخه دې پر دوستانه ما سره گاډه کې مې غتل په خوړې زمانه وشو ما خمد ادار غون کړ په ګوتای کې مې واچول پیسې مې جیب کې دروسته ور مکړې چې کور تلاله ما سخوتن ډوډۍ مو خوړه سیوان کې خو دل ماته وی ګوره چې ارزان دي مونتی دي کړ ارزان کم دې مونتی دي ما خو پیسې داغه د خوخه او شی د ما د خوخه چې مې قتل ټول سخو. یا خدایا دا څه مسله وشوه دا جادوګرو ظالم بچی که څه مسله وه. ما ته بیا یو مقتدي وي چې نه داسې نه ده دوی اسخا غون کړي هلته کې هغه ګاډۍ کې میخونه ټکوالې هغې ته ویزان کړي کیلو 2 کیلو ګوتې. نو چې ته خدان له خشته غون کې او ته جیب ته پیسو ته لاس کې هغې وتلي نو هغه روغ هغه میخ ته واچي هغه سخا ته له لاس کې دې ته هات کی صفایي وایي چې زور ځي مولا پسې ځي مولا دا چل کوي او مولا دا چل کوي او مولا دا چل کوي. زما قسم په خدای د مارونو دې قوم له چې مولا کم عزت ورکو کم دین ورکو زما قسم په خدای کبل سو کې ولا ورکول شي. پبلک سکول ته بچي بوځي د ټیوشن فیس علي د اډمیشن فیس علي د ترانسپورت فیس علي کتابونه در باندې ګران خرڅي کاپه بوکس وغیرہ څومره خرچه په بچي باندې کېته او بیا هم پیسې د نالي پرنسپل صاحب ډېر ښه سړی دی. مونږ هم وایو چې ښه ورته وایي بد ورته مه وایه
او ملا ورته مفت تعلیم ښیي. زه چل غواړم خیر غواړم خو ستا بچي له مفت تعلیم ورکوم. پکې مې ورته لګولی دی، لاندې مې ورته قالین لګولی دی، ما جنریټر ورته لګولی دی، لنګر ورکوم، ډوډۍ ورکوم، کتاب ولا ورکوم که ورسره ني فری کتابونه مخیره کې ورکوم. او ملا خراب سړی شو، هغه په بیه تعلیم ورکوي، ښه سړی شو. زه ویله مفت تعلیم ورکوم، د دنیا ورکوي، در دین ورکوم، او ملا خراب سړی شو. قسم د الله په ذات ته تخورم، نن زمانه کې علما او خصوصا علماء دیوبند اولیاء الله دي. دا زما دعوه ده، د اولیاء الله دي. او کېږي به غلطۍ به خامخا کېږي، هغه جدا زمانه و دا جدا زمانه ده. د دې زمانې متعلق نبي علیه السلام د عشر خبره کړې ده، نور تفصیل پکې راته نه وی. دا چې ولی الله نشي د زمانې دا په کرسی کې ناست دی، او دا چې ولی الله د زمانې نشي، او دا چې اولیاء د زمانې نشي، چې ټوله زندګي د نبي علیه السلام د احادیثو سره ده، نو څو بامته به ولی الله وی څه دا نیکس. الحمدلله ټول وایه، شوق سره وایه، نور شوق سره وایه. خدای فضل دی په مونږ تاسو باندې. خلک څه کوي، مونږ څه کوو. مونږ خدای د خپل پیغمبر مبارک حدیثو ته، فقه ته، او دغه علومو ته مونږ کېنولی یو. خلک ډیرانونو کې خپې وایي، څوک چوړیان لګیا دي په لښتو کې خپې وایي او ځان راکاږي، او څوک د دنیا کې هلته چغې وایي په بازارونو کې ځان لګاک راغونډوي. مونږ له ډوډۍ بل راکوي، پکې راته بل لګولی دی، کتاب بل راکوي. ناس د پیغمبر مبارک او د الله قرآن او حدیث ته وایو. لوی نعمت بل شته نشته دی، الله فضل. نو امام ابو حنیفه صاحب سړی لېږلی و، مضارب له پیسې ورکړې، ډېره موده پس راغی، کپړې لېږلې وه. هلکه تا خو ډېر وخت تېر کو. وی حضرت کپړه ګرانېدله، نو ما لږ انتظار وکړه چې دا ښه ګرانه شي، نو پیسې به ګټه به ډېره وکړي. نو کپړه ګرانه شوه، نو په ډېر لوی ریټ باندې مې خرڅه کړه. صاحب ډېره ګټه یې تاله مو کړه، مال یې مو کړه. ابو حنیفه صاحب انا لله و انا، حالانکه دا احتکار مذمومه نه دی، کپړه که سړی ګرانې ته کښېني، خو ښه خبره بیا هم نه ده. مضموم احتکار دې سره تعلق کپړې سره شته دی نه، بیا هم ښه خبره نه ده. انا لله وي ورته یې څونه ګټه وکړې؟ 2 زره. ستا پکې څومره کېږي؟ 2. لاړ د کور نه د هغه ګټه چې څومره کېده نوره راوړه، هغه جیب کې واچوله، او دا راس المال او دا د موستا د دواړو ګټه یو سه، او د هغه علاقې په فقراو تقسیم کړه. دې ته دیانت وایي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام ابو حنیفه دی، بیبي یې وایي وی قسم په خدای هغه منظر راته یاد دی. بعضې خلک وایي تاسو وایي چې امام صاحب د ماسخوتن په اودس باندې 40 کاله څه چل کړی دی، لکه نو غټ اعتراض کوي په موږ باندې، غټ اعتراض. هلکه ماسخوتن په اودس باندې 40 کاله د سار مونځ د څنګه کوي؟ د بیبي نه وه تفننن درته ویم، د بیبي حق یوازې د شپې وي. هلکه تا نه تپوس کوم، زه خو یم د بیبي حق دروازې م شته. ولې؟ دلیل مانه وغواړه. نبی علیه السلام فرمایي د ښځې متعلقه چې خاوند ورته آواز وکړي، نو دا دې وله راشي وان کانت علی التنور، او تنور دروازې خلک بلې که د شپې. یا لکه جواب راکې، نو نور څه ووایم درته؟ نو یوازې د شپې حق دی، دروازې حق نشته. خو دا به پرېږدو، دا موضوع به پرېږدو. ځه حق د شپې دی. نو د ماسخوتن په اودس باندې د سار مونځ 40 کاله، خو دا ټول بزرګانو کړی دی. شیخ صاحب عمر به څونه انشاءالله چې 80 شورته به رسېدلي، زه 80 کاله د ماسخوتن په اودس د سار مونځ کړی دی. ما ته پته ده. ولې؟ مفتی صاحب هم کړی دی، شیخ صاحب هم کړی دی. ولې؟ چې ته په آخره شپه کې اودس وکړې، بالکل آخره شپه کې، او تهجد پې وکړې، او بانګ ووایي او مانځه له لاړ شي، نو دا د ماسخوتن اودس نه دی؟ یا خدای پاکه پیږی که نه؟ ماسخوتن اودس خو دا نه دی چې شفق سره یې کړی دی. دی نه دی ویلی چې شفق احمر پسې کم اودس کړی دی، یا شفق ابیض پسې په هغې د سار مونځ 40 کاله کړی دی. دا خو نه دی ویلی شوی. د ماسخوتن په اودس د سار مونځ کې څوک، هلکه تاسو کې تهجد څوک کوي؟ چا به ووایي جواب راکې؟ مړه تحدیث بالنعمت سره جواب راکې. وای وای ایله دومره لږ کسان تهجد کوي. یو بوډا بابا چې ته 2 رکعته مونځ کړی د شپې، زه د کوره راووتم، ما ته وایي مولانا صاحب
بیګا خو په ما ډېر فضل خدای کړو 2 رکعاته مونځ مې د شپې کړی مې خدای مبارک شه ډېر زبردست کار دی بل د خدای شان دی دا عوام چې تسبیح اړوي مونږ ته نیغې نیغې کوي سبا را روان وم بیا راته لار کې ولاړو مولانا صاحب په ما خو بله شپه خدای ډېر بې فضل کړی 2 مې کړي چې دې کې کم کم صورتونه ویل پکاري میدان بلو بیا راته ولاړو مولانا صاحب په ما خو هغه بله شپه خدای ډېر بې فضل کړی 2 مې کړي چې دا څو رکعاته پکاري بلو بیا راته ولاړو مولانا صاحب په ما خو خدای ته وګوره چې بیا پانه سي 2 رکعاته دې په تیر کې څه کړي چې موږ له دې مازغو خوړل نو تاسو چې ته په تیر کې هم نه دي کړی نو چې ماسخوتن اخره شپه کې پاسې تهجد ولا او اودس دې وکړه او تهجد دې وکړه داسې خلک کوي که نه کوي او تهجد ورپسې بیا خو اودس خو ډېر ښه دی چې ورله نه وی کوي او بعضې وخت کې بانګ وایي یو سړی جومات ته لاړ شي مونځ پرې وکړي نو دا ما د ماسخوتن په اودس د سهار مونځ شو که نه شو نو دې کې څه چلو شو امام صاحب قابل مورد او قابل اعتراض ګرځی بیبي یې څه وایي وی زما قسم په خدای منظر مې یاد دی وی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېره اوږده ږیره وه او تکه سپینه وه نو چې تهجد بیا وکړله نو قبلې ته بیا مخ کړئ نو چې قبلې ته بیا مخ کړئ نو دا خپله سپینه ږیره بیا په دواړو لاسو کې ونیول او رب ذوالجلال ته به په چغو چغو په ژړا شو سلګی به یې والی او څه به یې وی یا الله ابو حنیفه سره اسم نشته خدای تشتور در روان دی الله تشتور دقه سپین ډکې دي د ابو حنیفه الله د ابو حنیفه د سپینو ډکو لحاظ بکې رب ذوالجلال هره شپه الله ته دا جړه کړې ده او هره شپه خدای ته دا جړه کړې ده او دا جړلې دي امام ابو حنیفه غوندې دیانت د امام احمد ابن حنبل غوندې دیانت د امام شافعي غوندې دیانت د امام مالک غوندې دیانت الله اکبر حضرت امام مالک رحمت الله علیه کوم سپینګیره او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روضه من ریاض الجنه محدث دا اکابر که دوی اجتهاد کوي دی د اجتهاد صفات لري دوی کې دیانت شتا دی د احادیث حفاظ دی دی د قرآن حافظان دی دی د قرآن په رموز و اسرار خبردار دی د قرآن په علوم خبردار دی د احادیثو په بحث په رجالو یو یو ورته مخکې پروت دی تهذیب التهذیب مخکې نو پروت چې ګوري رجال د علامه ذهبي کتابونه ورته مخکې نو پراته امام ابو حنیفه ته پته وه چې دغه مې استاد دی او دغه زما د استاد استاد دی او دغه استاد رسول الله مبارک دی دا سنایی دا زما استاد دی دا دغه شیخ دا دغه شیخ او دا دغه استاد محمد مصطفی ټول وایي صلی الله علیه وسلم او جی دغه عبدالله ابن حارث ابن جزع صحابي دا مې استاد او دغه استاد محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هغې رجالو د کتبو پسې رجالو پسې نه ګرځي کتب د رجال نه ګوري ورېږه دا راوي ګورم چې د کمې قبیلې دی او دا د کمې قبیلې دی او هغه محدث وي ثقه دی او دا بل وي نه که نه لږ کمزوری دی نو سسپنس کې پرېوته دا نه کوي امام مالک ته خپل استادان معلوم دي ما ته د خپل دور ټول علما معلوم دي چې دا د کمې قبیلې دي بیا چې زما ورسره تعلق پیدا شوي درس مې سبق مې ته ویلي او د خپلې زمانې د استادان هم ما ته معلوم دي ما ته مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه معلوم دي زما استاد د کمې قبیلې او ما ته د هغه شیخ مولانا حسین احمد مدني رحمت الله علیه معلوم دی چې د کمې قبیلې او د هغه شیخ الهند معلوم دی چې د کمې قبیلې ما ته ضرورت نشته چې هغې پسې ګرځم چې پلان کې د هغه حق کې څه وي او پلان کې د هغه حق کې څه وي او تر دې زمانه ستاو د نبی اسلام په منځ کې 15 شپېته 20 شپېته 200 راویان دي نو کم کم پسې به ګرځي هغه حفاظ د حدیثو حفاظ د اصولو د حدیثو په غرایبو د قرآن او د حدیث پوهېدل په اصولو باندې پوهېدل د استنباط په طریقو پوهېدل او په اجماعاتو پوهېدل چې دې مسله کې د تابعینو څه اقوال دي او په دې کې د صحابو څه اقوال دي دې زمانه یو سړی به پاسې اجتهاد به کوي مادرزاد مجتهد استنباط به کوي هغې علما باندې برد کوي چې دغه مشرکین تېر شوي دي چې دغه مشرکین چې مسلمانان به څوک شي دا رسول الله مبارک زمانې ته نږدې خلکو یو عالم متعلق راځي
په یو وخت کې ما ته د زنا موقع میسره شوه، ما انکار وکړ چورلټ کې نه کوم زنا. چې کله بوډا شم ذهن ته به وسوسه راتله، یاره که دا زنا دې کړې وه توبه به دې ایستی وه که نه؟ خبره خلاصه ده. وسوسې راځي، یاره کړې به دې وه زنا او ښه طاقت دی توبه به دې ایستی وه. خپل شیخ نه مې تپوس وکړه حضرت هغه وخت ځوان وم طاقت مې و او بالکل موقع میسره وه، ما انکار وکړو. اوس شیطان دا وسوسې راچوي دا ولې؟ وی هغه زمانې دې چا ته نږدې وه؟ حضور پاک ته. چا ته نږدې وه؟ نبی علیه السلام ته. او دا اوسنۍ زمانه دې چا ته نږدې ده؟ دجال ته. نو خیر القرون کې د رسول الله مبارک زمانې ته نږدې خلک دی، نو که هغې اجتهاد کې هغه عیاذا بالله مشرکین شو، او دجالي زمانې ته چې کوم خلک نږدې دي نو هغه سوچه مسلمانان. مونږ حق خلک په اتباع کوو، مونږ د هغې مقلدین یو. هغې مونږ له یو دین په یو ښکلی اعلی مدیدار شکل کې راغلی دی، او دا د مسایل فقهیه دا په ګاڼې نه دي جوړ شوي. زمانونو بس اخري یو مثال در کوم نو بس کوم. یو لوی نهر هلته تېر شوی دی، د مثلا مثال په طور لوی نهر تېر شوی دی د دا رنګ روډ سره. ځه فرض به مونږ هلته تنګي مثال ورکول ته حقیقي دا نهر شته، لوی نهر تېر شوی دی د رنګ روډ سره، او د هغې نه یو ولد دلته راغلی د مونږ ورته ناقه وایو، یو ناقه دلته راغلی ده. اوس یو سړی وایي وی نه نه زه خو په دې ناقه اودس نه کوم، زه خو به هغه لوی نهر لدم او په هغې به اودس کوم. خوار چې سر به وخوري ورپرې وبځئ لاندې، بیا به دې پکې ګورې چړ نه لګي مه کوه. نو که یو سړی په هغه لوی نهر اودس کوي هم د نهر اوبه دي، او که یو سړی په دې ناقه دلته لګیا دی اودس کوي، رښتیا ووایه دا سجده اوبه دي که دا د هغه نهر اوبه دي؟ نو که ته وایې چې زه په قرآن او په سنت عمل کوم او دا ورکوټې نهر چې ماته امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او د مجتهدینو راکړی دی نه نه دا نه کوم، هغه زما خو اصل نهر ته په هغې به کوم. نو خوار چې سر به دې لاندې شي، مقعد به دې د پاسې بیا به دې راوباسي څوک لوړې به پکې پروت. نه نه دا چې کومه ناقه ده دا هم د هغه لوی نهر اوبه دي. زمارونو دا خو ډېرې اوږدې خبرې هم دي، خو ستاسو موږ به نمونې خروار څو خبرې مې عرض کړې. الحمدلله ډېره لویه خبره ده چې دا زموږ بزرګان علما کرام دا مجالس جوړوي او د خپل علما دیوبند افکارو ترویج کوي. علما دیوبند نه الله په هر میدان کې ډېر لوی کار اخیستی دی، سیاسي میدان دی که جهادي میدان دی، او که دقه رنګې د دعوت و تبلیغ میدان دی، او که د باطل مقابله ده، که د مدارسو قیام دی، که د بناتو مدارس دي، او که په جوماتونو کې ائمه لګیا دي خدمت کوي. الحمدلله دا ټول علماء دیوبند کارنامې دي، الله فضل دی. نو دې مشرانو ته په دغه لوی اجتماع او په دې کانفرنس مقررولو مبارکباد پیش کوم، او الله تعالی دا مجلس او دا زمونږ چې کومه اجتماع شوه دا د الله د فایدې ذریعه وګرځئ. که تاسو د دې علماو نه څه واورېدل، ما ماتې ګوتې جلکۍ واورېدلې، دې باندې مونږ هم عمل وکړو، تاسو هم عمل وکړئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. درود شریف ووایئ.